د اغاز روز خبرونه ته خره اغلاس ولسمشر غنی د افغان سولې د لارې د نقشې طرحه تشریح کړه. د ولسمشر دا څوارلس پاڼې طرحه د سولې لپاره درې برخې لري: سیاسي هوکړه، د سولې د حکومت جوړېدل او دولت جوړونه. د دې طرحې برخې دي. ولسمشر ویلي چې په ریښتینې توګه سیاسي خبرو ته کښېني او ټینګار یې کړی چې دا سیاسي هوکړه باید څلوېښت کلنه جګړه پای ته ورسوي. مشر محمد اشرف غنی د افغان سولې لپاره د امریکا د طرحې خپله بدیله طرحه تشریح کړې ده. د په ارګ کې د چهارشنبې په ورځ حکومتي چارواکي رابللي وو او د خپلې طرحې په هکله یې معلومات ورکړي دي. د ولسمشر د سولې طرحه درې برخې لري: الف، سیاسي هوکړه، د سولې په مطلوب حالت هوکړه، په اوربند هوکړه چې نړیوال به یې څاري، د سولې د حکومت په اصولو هوکړه، د سولې نړیوال او سیمه ییز ضمانت او له ترهګرۍ سره مبارزه، د لوی جرګې لخوا د پورتنیو مواردو تایید. ختم خشونت 42 ساله به صورت اصلی هدف نیست، نه صلحی که باز مقدمه یک جنگ دیگه شد. د ولسمشر د سولې د طرحې په دویمه برخه کې د سولې حکومت مطلوب حالت ته د رسیدو لپاره د ستراتیژۍ عملي کېدل، د اساسي قانون حاکمیت او عملي کول، د حکومت پرمختیایي پروګرامونه، امنیت، اوربند او له ترهګرۍ سره مبارزه د ټاکنو ترسره کولو ته ځای ورکړل شوی دی. د طرحې درېیمه برخه سولې ته کار، حکومت جوړونه او د کار مارکیټ، د اساسي قانون چوکاټ، سیاسي هوکړه، د بې ځایه شوو او کډوالو ځای په ځای کول، امنیت او د پرمختیایي پروژو معلومول په درېیمه برخه کې شامل دي. به جای از آتش بس میترسه، خیال میکنه که اگه آتش بس نکدن جامعه اینا رو رد میکنه. ما به نمایندگی همین جامعه تعهد میکنم که مذاکرات سیاسی ما به صورت تعهد ملی و اسلامی از این جامعه انجام. د ولسمشر محمد اشرف غنی د سولې په طرحه کې د انتقالي حکومت یادونه نه ده شوې. د ولسمشر محمد اشرف غنی د سولې د طرحې سربیره د مصالحې عالي شورا ته شاوخوا دیرش طرحې سپارل شوې دي. دا شورا په دې کار کوي چې دا طرحې چاڼ کړي او د استانبول غونډې لپاره واحده طرحه ترې جوړه کړي. درنو لیدونکو تم کېږو په همدې موضوع باندې. دا چې د افغان سولې بهیر حساس پړاو ته رسېدلی دی، یو لوري ته په ترکیه کې د افغان سولې په تړاو باندې ناسته کېږي. ویل کېږي چې دغه ناسته برخلیک ټاکونکي بلل شوې ده. دې لوري ته بیا ولسمشر غنی د سولې لپاره د خپله طرحه تشریح کړې ده. موږ هم په همدې موضوع باندې تم کېږو. راسره بس کې په تېرو ولسمشریزو ټاکنو کې نومان نوررحمان لیوال هم دا اوس د سکایپ په کرخه باندې میلمه دی. ښاغلی لیوال، خپرونې ته ښه راغلاست. رپورټ مو واورېدلو، د ولسمشر غنی د سولې طرحه څومره عملي بڼه لري؟ ښاغلی جلیلي، تاسو اورېدلو د هریانا نیوز ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې، او همدارنګه ستاسو تخنیکي کارکوونکو ته زما سلامونه. ما د ولسمشر غنی وړاندیز یا طرحه پرون ولوستله. د دې طرحه ټوله په دې باندې راڅرخي چې څنګه لویدیز وهڅوي او خوشحاله یې کړي چې دلته په افغانستان کې پاتې شي او د ده د حکومت څخه ملاتړ وکړي. بل دا ده چې طالبان باید د ته په یو ډول باندې تسلیم شي او د ده هر څه ومني، د ده حکومت ومني، هغوی نه باید یو سیاسي ګوند جوړ شي. دا ټولې هغه خبرې دي چې د ولسمشر غنی په ذهن کې د دې دپاره ګرځي چې دا یې څنګه وتوانېږي چې خپل واک وغځوي. خو ماته ډیری چې څه پکې ښکاره شول، د اعترافونه هم کړي دي چې د حکومت نابریالی و په ډیرو برخو کې، په جګړه کې، په مدیریت کې، د نشه یي توکو په کابو کولو کې، همدارنګه په ټولیز ډول له سیمه ییزو او نړیوالو خلکو سره په راکړه ورکړه کې د ده حکومت ناکام دی. او سره د ولس اوس نږدې له 15 نه چې 80% ته د بې وزلۍ کچه ځي، یا د فقر، یا د لوږې د کرښې لاندې ژوند د خلکو ځي،
نو د هڅه کوي چې څنګه وتوانیږي که په قدرت کې پاتې شي. حتی د ده لخوانه دا یو ښه خبره ده چې دی تیار شو چې واک پریدي. دا د دې ټول بهیر لپاره د ټولو ستره لاسته راوړنه ده. د ده په وړاندیز کې همدارنګه د څرګندونه کړې ده چې باید هغه د لویدیز د شتون یا د هډو بی سی چې د لاسلیک کړې ده هغه هم باید په ځای پاتې شي او هغه ته باید طالبان یعنې د لویدیزوالو ته خپله امریکا ته او د سیمې هیوادونو ته به څومره د قناعت وړ وي او آیا دیو به دې ته راځي کې چې د خپله دا د ولسمشر غنی د سولې طرحه عملي کړي دا امکان شته؟ نو تاسو ګورئ چې کله د امریکا د بهرنیو چارو وزارت لیک ولسمشر غنی ته راغی او هغه تاسو ولوست په هغه کې په ډېرو واضح ډول باندې په ډېر څرګند ډول باندې دلته ولیکل شول چې نور ستا وخت پوره دی خو غوره به دا وي چې په یو نه یو ډول په سوله ییز ډول باندې د افغانستان دغه شخړه پای ومومي او سره دا څه چې لاسته راوړنې دي دا په ځای باندې پاتې شي. که داسې وشي چې په آینده کې د افغانستان که څه هم مونږ د انګلوفون سیمه یو او مونږ د لویدیځ سره ډېر پخوانۍ اړیکې لرو او د هغوی د هغې سیمه کې راځو نو دوی غواړي چې دغه د هغې سیمه او دا زموږ تړاوونه د لویدیځ سره چې څومره پیاوړي پاتې کېدای شي پاتې شي. نور لویدیز پوه شوی دی چې دلته په سیمه کې نور زبرځواک راوچت شوی دی. تاسو په دې لویدیز په څه باندې مصمم شوی دی ښاغلی لیوال؟ څه غواړي وکړي په افغانستان کې؟ څه سیاسي تحولات غواړي چې باید په افغانستان کې راشي؟ نو بخښنه غواړم چې ستاسو دا سوال نیمه برخه ما واورېده که بیا یې راته پوښتنه مې تکراروم ښاغلی لیوال. لویدیزوال خپله روسیه د سیمې هیوادونه پاکستان ایران هند چین دیو بالاخره په څه باندې مصمم شوي دي په افغانستان کې غواړي څه سیاسي کوم سیاسي تحولات راولي؟ د ماسکاو د غونډې نه راواخله دا چې د چین او د روسیې او ورسره د هند بهرنیو چارو هغه کړنې زه څارمه. نو دلته په سیمه کې یو ډېر د افغانستان په ګټه باندې خوځښت روان ده چې لویدیزوال دا هڅه کوي چې افغانستان د دوی ملګری پاتې شي خو دوی د دې ځای نه لاړ شي ځکه چې دلته دوی د چین روسیې تر فشار لاندې دي. که تاسو په دې نږدې ورځو کې اورېدلي وي چین او روسیه د آسیایي ناټو خبرې کوي د یو ګارډ پوځي جوړښت خبرې کوي همدارنګه هندوستان لویدیځ او چې په هغه کې امریکا او استرالیا او جاپان شامل دي هغوی د څلور ګوټي په شکل باندې یو پوځي جوړښت خبرې کوي. نو په سیمه کې ډېر ژور پوځي امنیتي او جغ سیاست چې زه ورته وایم یا جیوپولیټیک مسلې روانې دي دا د افغانستان په ګټه دي. خو اوس دلته ټول هغه مسؤلیت افغانانو ته راګرځي په ځانګړي ډولښاغلی لیوال زموږ ګټه څه ده؟ د افغانستان د خلکو ګټه پکې څه ده؟ د افغانستان د خلکو ګټه پکې دا ده چې د ترکیې کومه مسوده چې د خلیلزاد لخوا نه په ډیرو سفرونو کې د دغو هیوادو چې موږ نومونه واخیستل سیمه ییزو او نړیوالو ځواکونو په ګډه باندې جوړه شوې چې افغانستان به یو ناپیلی یا غیر منسلک هیواد وي هغه وخت ته به ورته وي چې کله د ظاهر پاچا په وخت کې دلته
دوی یو ناپیلتوب ورک او هغه د ناپیلتوب خوځښت چې د ډیرو هیوادو څخه ګډ جوړ و دوی د هغه غړي شول او څلوېښت کاله داسې وشول چې افغانستان د نړیوالو زبرځواکو د اغیز د سیمې د پولې په ډول پاتې شو. مونږ ته یو ځل بیا دغه موقع برابره شوې ده او دغه زبرځواک یې غواړي چې نور په افغانستان کې یو د بل مداخلې پرې نږدي او دا د یو بپر زون چې ورته وایي یا د اغیز د پولې په سیمه باندې وپیژني. نو دا زموږ دپاره ګټه ده او دا په څرګند ډول باندې په د ترکیې په مسوده کې راغلې ده. اوس باید په بخنه سره ستاسو خبرې قطع کومه، د ترکیې مسوده څه ده ښاغلی لیوال که لږې خلکو ته واضح کړئ؟ د ترکیې د مسوده هغه تړون دی چې د امریکا متحده ایالاتو لخوا نه طالبانو حکومت ته ورکړل شوی دی. په دغه تړون مسوده چې دوی جوړه کړې ده په دې کې اکثریت موضوعات چې راغلي دي تقریبا زمونږ هغې وړاندیز یا طرحې ته ورته دي چې تیر ځل د ټاکنو پر وخت مونږ تقریبا شپاړسو د ولسمشرۍ نماندانو وړاندې کړې وه د ځایناستي یا سرپرست حکومت په ډول باندې. صرف بدلون په کې دا راغلی ده چې دوی به د فقې یوه شورا ګور کې زیاته کړې ده که نه یې په هغې کې مونږ د یو شورا وړاندیز کړی وو چې د دولت ډېرې چارې شورا پر مخ بوزي. نو په هغې دغه مسوده کې دوه ډېر د پام وړ خبرې هم شته ده چې د ټولو افغانانو توجه غواړي. یوه په کې دا ده چې هلته ویل شوي دي چې د سولې د ساتلو دپاره به یو ځایناستی حکومت راځي یا یو لنډمهاله یا د سولې حکومت به راځي او هغه حکومت به غوښتنه کوي چې دغه سولې د ساتنې دپاره له سیمه ییزو پوځونو څخه غوښتنه وشي او هغوی افغانستان ته راشي. دلته به له دغې موقع نه زمونږ ګاونډي چې له پخوا نه هم په افغانستان کې ښکیل دي او ځینې ناوړه موخې لري د دوی باید مخه ونیول شي چې د دوی پوځونه را نه شي. دویم هلته اشارې شوي دي او ځینې زمونږ افغانان هم چې په خپل ځان باور نه لري که هغه سیاسیون دي که هغه تخنیکي خلک دي که هغه په حکومت کې دي هلته راغلي دي چې د یو نړیوالې ادارې ته به دعوت ورکول کېږي چې راشي دلته بې پرې ټاکنې وکړي. هېڅ امکان نه لري چې یو نړیوال دې راشي هغه دې په افغانستان کې بې پرې ټاکنې وکړي. افغانان باید دا همت پیدا کړي دا جرأت پیدا کړي داسې یو څوک د راتلونکي ځایناستي یا ښاغلی لیوال اوس که چېرته دغسې یو څه کېږي لکه تاسو چې ورته اشاره وکړله نو د افغانستان خلکو چې د اتلس نولس کاله د ولسواکۍ تمثیل وکړو قرباني ورکړله دا هر څه فکر نه کوئ چې یو ډول شاتګ کوي او بالاخره بیرته یو سیاسي توافق رامنځته کېږي یا سیاسي مشارکت چې د هغې پر بنسټ باندې د افغانستان د نظام نوی جوړښت رامنځته کېږي بیا تاسو څومره مطمئن استئ؟ دا چې تاسو خپله هم د دې ولسواکۍ تمثیل کړی دی، تاسو ولسمشریزو ټاکنو ته نوماند وئ، آیا طالب چارواکي طالب مشران به د ټاکنو ترسره کېدو ته چمتو شي؟ اوس دلته باید لږ زه شاته ولاړ شم او په دې باندې خبره وکړم چې په حقیقت کې دلته لویدیځ د ولسواکۍ د پیاوړتیا او د افغانستان د ملت جوړونې دپاره کار نه کاوه. دوی په ډېر بې شرمانه ډول باندې دلته د خپلو نیکونو هغه زړه تګلاره پر مخ یووړه چې تفریقه واچوه حکومت وکړه ډیوایډ اینډ رول پالیسي دوی مخکې یا تګلاره مخکې بوتله. د هغې تګلارې پایلې دغه شوې چې افغانستان په دې شل کلونو کې د نړۍ په هر یو ناوړه کار کې لومړی راغی که هغه حکومتولي ده که هغه د فساد دلته شتون دی که هغه د جګړې شتون دی. بل دا ده چې
دوی افغانانو سره مرسته و نه کړه چې دلته ولسواکي تمثیل شي. په تیرو ټاکنو کې هم کېدای شي تاسو زما ډېرې لیکنې ډېرې خبرې او ډېرې مرکې ووینئ چې مونږ دغو ټاکنو دوی ته وویلی چې دغه ټاکنې تاسو دا څو ځلې چې کړي دي لویدیځ دلته د ولسواکۍ تمثیل شوی دی او ولسواکۍ نه ده پلی شوی، بلکې مونږ د ولسوالۍ ولسواکۍ په هغه لومړي پړاو کې هم نه یو. زه د دې لپاره نه ولاړ چې که داسې یو څه خو د ترکیې په ناسته کې هم نړیوال سیمې هیوادونه خو د افغانستان د خواخوږۍ لپاره کومه طرحه نه وړاندې کوي، خو د خپل شخصي ګټو د خپل ملي ګټو په خاطر باندې دوی هلته کینی فیصله کوي. هر څه چې د دوی خوښوي هماغه به رامنځته کوي، که د افغانستان د خلکو په ګټه یي او که نه یي. اما پاتې شو دلته هر څه تاریخ لیکي، کلونه بعد به دا جوته شي چې څوک په حق او چا څه غوښتل. بلاخره اوس چې ولسمشر دا کومه طرحه وړاندې کړې ده، په دې طرحه کې پر اساسي قانون ټاکنو او لوی جرګې باندې ټینګار شوی دی، فکر نه کوئ چې د افغانستان د خلکو دپاره دا یوه ښه لار ده د لا پرمختګ په خاطر باندې؟ نه دا چې بالاخره یوازې خبره په دې کې چې ولسمشر غني دي استعفا ورکړي نور هر څه ګل و ګلزار دي. نو خبره دلته دا چې دا اوس چې ولسمشر غني پر واک هم دی نو څه ګل ګلزار دي؟ آیا د افغانستان تاسو په دې خپل تلویزیون کې ځان خوندي احساسوئ؟ زه باور لرم چې د تاسو جواب نه دی. د تاسو سړک خوندي نه دی، د تاسو کور خوندي نه دی، د تاسو کلی خوندي نه دی، همداسې تاسو ښار خوندي نه دی، ټول هیواد خوندي نه دی. خلک بېوزله دي، 80% د یو هیواد خلک چې بېوزله دي. دا نو کوم حکومت دی؟ دا نو څه ډول حکومت دی؟ دا د چا د لاسه یوازې پرې په ښاغلي غني باندې اچول کېږي چې دا ټول هر څه دی؟ درسته ده چې دا ولسمشر دی، اما دلته د په کور دننه لاسونه چې د بهر نه راځي خپله امریکا همدا اوس دغه سیاسي جوړښت دغه د حکومت جوړښت تاسو ولیده په ټاکنو کې چې څه وشو؟ یو سیاسي معامله وشوله بالاخره. که ولسمشر ګرم دی نو په څنګ کې بهرني لاسونه هم شته چې تر اوسه پورې دوی خپلې لاسوهنې کوي، ولې هغې ته څوک نه وایي؟ ولې نړیوال ته څوک څه نه وایي؟ ولې امریکا ته څوک څه نه وایي؟ نو خبره دلته ده چې یو څوک د دې مسؤلیت اخلي چې دا ملت ته پرمختګ ورکړي، دا ملت سره یو ځای کړي، ملت کې عدالت راوړي، پرمختګ راوړي، او هغه بشپړ ډول په هغه کې نابریالی وي. دا کار به څوک کوي چې نابریالی وي؟ نو خبره داسې ده چې دغه موقع چې اوس په ترکیه کې رامنځته کېږي، زه چې ګورم په واضح ټکو باندې دا وایم چې ولسمشر غني د دغه بهیر چې د افغانستان په ګټه دی هلته یو جوړجاړي ته طالب او دا بهرني لاسونه لنډېدای شي، طالب جوړجاړي ته تیار دی. خو دا داسې نه شي کېدای چې یو څوک دې دا دومره اوږده جګړه وکړي، بیا دې په داسې یو وخت کې چې هغه بهرنۍ چې چا سره جګړه وه هغه هم د هغوی سره په یو تړون ته رسېدلی دی. خو د افغانستان حکومت چې یو چا رامنځته کړی دی د هغوی لاسپوڅی دی، هغوی دې تړون ته نه تیارېږي. زما هیله دا ده چې د افغانستان حکومت ګوټلي ګامونه پورته کړي، یو درېمګړي جوړښت ته لاره خلاصه کړي، او هغه مسلح افغانان چې تیرو څلوېښتو کلونو کې په دغه جګړو په دغه ناخوالو په دغه چور چپاول کې ګیر نه وي. 40 میلیونه ولس مونږ لرو، زخت ډېر خلک لرو. یوازې ولسمشر غني نه دی چې دا هېواد ته پرمختګ ورکولی شي، دلته ډېر خلک شته دی. نو دوی باید دغه ته لار خلاصه کړي. طالب هم دې ته تیار دی. ښاغلی لیوال، تاسو د کومو خلکو یادونه کوئ؟ سیاسي خپله د سیاسي ګوندونو مشران سیاسون دی خو ټول په خپلو منځونو کې اخته دي، کله د سیمې یو هیواد ته سفر کوي، کله بل هیواد ته، کله پاکستان، ایران، کله روسیې ته ځي. دوی خو د خپلو شخصي ګټو په لټه کې دي. همدا اوس دوی په د یو سیاسي ډیل په تمه دي، هر څه چې په وس کې هغه ترسره کوي، اما شخصي ګټې د شخصي ګټو په لټه کې دي. تاسو د سیمې هیوادونو ته د یو شمېر سیاسون ګوندونو مشرانو او د سیاسونو سفرونه ولیدل، په دیو باندې تاسو افغانستان آبادوئ، او په دې باندې دیو به وکولی شي چې د ترکیې په ناسته کې داسې ونډه ولوبئ چې د افغانستان خلک چې 40 کاله کېږي د جګړې سره مخامخ دي، حداقل هغه نسبي امن دیو ته راولي؟
نو زه غواړم چې ستاسو د خبرو سره په تړاو باندې دا خبره وکم چې زه کوم اشاره کوم هغه دغو خلکو ته نه دي چې اوس د کابل په حکومت کې ناست دي او یا هغه خلک چې جنګیږي. زما هیله د نورو افغانانو ده، د هغو افغانانو نه چې د دغو دواړو برخو نه دي. دلته یو شي ته زه باید اشاره وکم چې دغه خلک چې په ناخوالو کې ښکیل دي بهرني هم دوی مخکې کوي، ځکه په آینده کې غواړي چې د دوی نه بیا استفاده وکړي، د دوی د ناوړتیاو نه، د دوی د ناخوالو نه، د دوی د دغه ناکردو نه. نو هیله دا ده چې دلته مونږ وتوانیږو هغه افغانان چې ملت پال دي، د ملت ته ژمن دي، د ملت ځایي ارزښتونو ته ژمن دي، هغوی رامخکې شي، جرات وکړي او په واضح ټکو باندې دغه بهیر کې د څارونکو په ډول باندې بانډه واخلي، نه دا سره چې له حکومت سره یو ځای شي یا له طالب سره یو ځای شي. مونږ باید یو خوځښت پیل کړو، افغانان باید یو نوی خوځښت پیل کړي، او هغه خوځښت د خپلواکو خلکو، د ملت پالو خلکو وي، چې تر څو مونږ وتوانیږو خپل غږ اوچات کړو. او دغه دواړه لورو په سر لږ تر لږه که مونږ ته په دغه کې ونډه نه راکول کېږي په خبرو کې، د څارونکو په ډول باندې مونږ په ترکیه کې دعوت کړی شو او یا هلته په خپل لګښتو په خپل نوښت باندې لاړ شو چې تر څو وتوانیږو ملت ته شریک وو چې څوک دلته د سولې او د پرمختګ دپاره خنډ دی. خو اوس چې مونږ ګورو د دواړه لوري، د افغانستان جمهوریتوال او امارتوال، هڅه کوي چې په نظامی او پوځي ډول باندې خپله بریا ثابته کړي او یو بل ځان ته تسلیم کړي، دا هیڅ امکان نه لري. د دې دواړو تر شا کورني او بهرني هغه کړی دي چې د دوی په جګړه کې ګاټي دي، دوی نه پرېږدي چې دلته سوله راشي. نو دوی باید په خپل ګریوان کې سر ښکته کړي. ښاغلی لیوال، اوس که احتمالا د ترکیې په ناسته کې داسې یو څه وړاندې کېږي چې هغه اوسنی واکمن ولسمشر غنی ته د منلو وړ نه وي، یو شمېر سیاسونو ته هم د منلو وړ نه وي، نو بیا امریکا یا لویدیځوال د دغې مخالفت پر وړاندې څه غبرګون ښودلی شي، څه کولی شي؟ نو خبره داسې ده چې لویدیځوال به دوی که ډېر مجبور شي په یوازې به پرېږدي او د دوی ملاتړ به ونه کړي. خو زه باور کوم چې دغې خواته نور د افغانستان مسله نه دي، په دوی باندې زخته ډېر فشار ده چې دوی خامخا په ترکیه کې یو جوړجاړي ته ورسیږي. او زه دې ته ډېر زیات خوشبین یم چې امکان شته ده چې که دوی هر څومره خنډونه رامنځته کړي، خو هغه مسوده چې په هغه کې د افغانستان دپاره د سیمه ییزو او نړیوالو ځواکونو په خوښه دلته یو نظام رامنځته کېږي او هغوی ورڅخه ملاتړ کوي، هغه د افغانانو په ګټه ده. اوس خبره ټوله په دې کې ده چې حکومت او طالبان د دغه سره څه ډول برخورد کوي او د دې سره خپلې ګټې څنګه خوندي کوي، دا د دوی په مهارت پورې اړه لري چې جنگ د خپل سره څنګه لري کوي. دلته لکه ما چې مخکې اشاره وکړه، د دواړو لورو تر شا سیمه ییز او نړیوال ځواکونه درېږي که دوی یو جوړجاړي ته ونه رسېدل نو دلته جګړه تودېدای شي. د موقت حکومت مسله مطرح ده، هغه څه چې د افغانستان حکومت سره مخالفت څرګند کړی دی، که چېرته د موقت حکومت مسله مطرح کیږي او بالاخره عملی بڼه اخلي، څوک به د دغه حکومت مشري کوي؟ د طالب لوري نه او که د افغانستان لوري نه او که نه د منځګړي نه، که منځګړي کم منځګړي، هغه سیاسیون چې د افغانستان حکومت سره دي، د ښاغلي غني سره دي، او که نه هغه سیاسون یا هغه طالب مشران چې خپله د طالبانو لوري سره دي. نو یو ایډیال خبره خو به دا وي، یو غوره خبره به دا وي چې دغه دواړه لوري په داسې یو چا باندې
هوکړه وکړي چې هغه نه د دې حکومت پلوي وي او نه د طالب پلوي وي. داسې ډېر کسان زموږ په ټولنه کې شته دی که بل هیڅوک نه وي، زه دغه کار ته په واضح ډول د ملت اعلان کوم، زه خپله تیار یم او تخنیکي وړتیا، سیاسي وړتیا او سره پروګرام هم لرم، چې بلکې لومړنۍ طرحه د ځایناستي حکومت هم ما وړاندې کړې وه. نو خبره دلته ده چې که دوی وغواړي په افغانستان کې جګړه بنده کړي، نو داسې یو څوک چې د حکومت لخوا نه وي هېڅکله نشي کېدای چې طالبانو ته د منلو وړ وي، او دا چې د طالبانو لوری وي حکومت ته د منلو وړ نشي کېدای. نو د دې امکان کم دی چې دوی د په یو داسې کس باندې چې د یو لوری نه وي هوکړې ته ورسیږي. خو دا به د دوی دپاره ډېر اسانه وي چې یو درېمګړی ته واک وسپاري او دوی د هغه درېمګړي په وجود کې خپلې ګټې خوندي کړي. او دا ډېره اسانه خبره ده که څوک وغواړي او قرباني ورکړي د ملت جوړونې دپاره، د حکومت جوړونې دپاره، د افغانستان د راتلونکي د جوړونې دپاره. که داسې نه وي نو دوی خپله جګړه جاری ساتي او نړیوال به خپلې تجربې کوي په افغانستان کې، د دوی په شهیدېدو باندې، د دوی په بربادي باندې، د دوی په ورانی باندې. درست. او پات شو د امریکا او د طالبانو ترمنځ هغه هوکړه چې شوې ده په دوحه کې، اوس که چېرته د امریکایي ځواکونه د مې میاشتې وروسته هم په افغانستان کې پاتې کیږي، آیا د طالبانو او امریکا ترمنځ به داسې ټکر رامنځته کیږي چې دوی به یو ځل بیا یو د بل پر وړاندې جګړه پیلوي، او که نه طالب به هم دې ته تمکین کوي او معنی به دا خبره چې موده وغځېږي د بهرنۍ ځواکونو یا د امریکایي ځواکونو په افغانستان کې؟ د دې سره په څنګ کې بله پوښتنه دا مطرح کومه که چېرته د ترکیې په ناسته کې هغه طرحه عملي کیږي چې نړیوال او امریکا یې غواړي، د امریکا ګټې څه دي؟ د پاکستان د دې تر څنګ د هند همدارنګه د چین، خو تر ټولو مهمه د افغانستان ګټې پکې څه کیدلی شي؟ بالاخره د افغانستان خلک څنګه کولی شي چې د خپل سیاسي راتلونکي دپاره یو داسې لار جوړه کړي چې بالاخره په خپلو خپو نور ودرېږي، او څوک پکې په بهرني سیاست کې او په کورنۍ چارو کې لاسوهنه ونه کړي، اما د سیمې هیوادونو او د نړۍ هیوادونو سره یو سیاسي تعامل ولري چې په اساس باندې تجارتي او نورې اړیکې وپالل شي؟ ستاسو د پوښتنې لومړۍ برخې ته زه په ډېر ډار سره ویلی شم چې هغې نه وروستو چې طالبانو په دوحه کې هوکړه وکړه، تقریبا د طالبانو د جهاد صبغه نوره پای ته رسېدلې ده. دوی اوس سیاست کوي او په سیاست کې دوی دې ته حاضرېږي چې د می د لومړۍ نیټې نه وروستو له خیره سره یو بل جوړجاړي ته د لویدي سره ورسېږي، چې هغوی دا بانه نه کړي چې دوی بلې جګړې ته لاړ شي، بلکې دوی به یو سیاسي توافق ته یا هوکړې ته ورسېږي چې د طالبانو ته به یو څه امتیازات ورکړي او هم به دا موده لږ وغځېږي که افغانان وغواړي. خو زما هیله به دا وي چې افغانان د ترکیې د دغې غونډې نه په ډېر جرأت سره یو درېمګړی جوړښت په ترکیه کې رامنځته کړي، او د نړیوالو او د سیمه ایزو او د کورنیو هغه خلکو چې په جګړه کې ګټه دي د هغوی د لاس نور د ناخوالو نه غوڅ کړي. دا د ټولو په ګټه ده. اوس راځم د تاسو د پوښتنې دویمې برخې ته چې د ګاونډیو هیوادو او ورسره د سیمه ایزو زبرځواکو لکه د چین او د روسیې ګټه څه ده. د چین او د روسیې ګټه دا ده چې له دې ځینه د لویدیځ اډې ووځي، د هغوی دپاره د جغسیاست یا جیوپولیټیک ستره لاسته راوړنه ده. دا د دوی د ناپوهي څرګندوي چې شل کاله مخکې دوی د لویدیځ سره ملګري شول او افغانستان ته د هغوی اډې راوړې.
اوس شل کال وروستو دوی پوه شوي دي چې دلته د لویدیځ اډې د دوی په ګټه نه دي. دا د دوی ګټه ده چې دغه سیاسي جوړجاړي له مخکې هغوی له دې ځې لاړ شي. بله خبره دلته ده چې د افغانستان ګټه په دې کې دا ده چې لویدیځ لکه څنګه مخکې چې ما اشاره وکړه زموږ ملګرتیا په هیڅ ډول نه پرېږدي، دا خپله د هغې سیمه نه پرېږدي. نو دغه خبره به دا ګارنټي کوي چې دوی د روسانو د چینایانو لاسوهنې په افغانستان کې نه پرېږدي او خپله هم لاسوهنه نه کوي، ځکه که دوی لاسوهنه کوي دوی مجبور دي دلته اډې ولري، نو تر شا یې بیا چین او روسیا هم خپل ورته ډلې ټپلې لکه د طالبانو په ډول یا نورو پیدا کوای شي او دلته شخړه لویدیځ ته جوړوای شي. نو دلته اوس داسې یو حالت راغلی دی چې د افغانستان دپاره یو جوړجاړي رامنځته کولو کې د ټولو ګټې دي، زیان نور دوی نه غواړي، دوی پوه شوي دي. بله خبره چې ډېره مهمه ده، هغه د کورونا دغه حالات سره د ټولو هیوادو دننه کورنۍ ستونزې دي، اقتصادي ستونزې دي، د لوجستیکي ستونزې دي، د عسکرو یا د خلکو د خوځښت را خوځښت ستونزې دي. تاسو ګورئ چې خلک لا تر اوسه پورې په لویدیځ کې په ډېرو ښارو کې لا په بندیز کې دي، هغوی بند دي، د کورو نه شي وتای. نو دلته یو ډېر غوره حالت د افغانستان د ولس لپاره رامنځته شوی دی چې له دغه نه حکومت طالبان او ولس باید ګټه پورته کړي. څنګه ته ګټه پورته کولی شي ښاغلی لیوال؟ نو ګټه پورته کول دا دي لکه څنګه چې ما اشاره وکړه، د افغانستان حکومت باید دې ته تیار شي چې په یو سوله ییز ډول باندې درېمګړو ته د جرګې د لارې یا د هر ډول ټاکنو لارې نه، موږ چې تیر ځل د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د یو ټاکنیز شکل وړاندیز کړی وو، هغه دا وو چې موږ کوای شو طالبان هم خپل یو نیم سل کسان غوره کسان چې د ولسمشرۍ واړوي هغه ونوموي او حکومت هم یو نیم سل کسان ونوموي. همدارنګه درې سوه کسانو ته اجازه ورکړي او درې سوه کسانو ته اجازه ورکړي چې د ولس د خوانه ونومول شي. دا کېدای شي چې په قومي بنسټونو باندې هم وي، د دوی ترمنځ د خپل ځاني ټاکنې وشي. بله، خو طالبان ټاکنې نه مني، هغه اصلا د ټاکنو سره اړخ نه لګي. په دې برخه کې مام ستونزه شته دی او دې که داسې یو طرحه وړاندې کېږي طالبان مخالفت کوي، بله کومه لار شته؟ نو خبره داسې ده چې دا اړینه نه ده چې موږ لکه ما چې کوم شي ته اشاره وکړه، دا زمونږ په ټولنه کې دا دود دی، په جرګه کې پچ اچونه، په مشوره کونه، جرګه کونه، ضروري نه دی چې موږ خامخا ټاکنې وکړو. موږ یو سیاسي جوړجاړی رامنځته کوو چې جګړه پای ومومي. دلته د دغې وارې نه یا موقع نه چې رامنځته شوې د دې نه ګټه پورته کړل شي. نو که طالبان وایي چې موږ د دغه کسانو نه چې ما اشاره وکړه دغسې یو ستره غونډه چې د درې واړو لورو نه یو بل لوری چې پکې ډېر زیات مهم ده، ګوره هغه ولس دی. دغه حکومت او طالبان زه په واضح ټکو دوی دواړو ته وایم، دوی د ولس د یوې برخې استازولي کوي، د ټول ولس استازولي نه کوي. نه ټول ولس طالب سره دی، نه ټول ولس حکومت سره دی. ولس د دواړو نه تنګ هم دی، د دواړو د پروګرامونو نه ځورېږي هم، دواړو د پروګرامونو نه، د دواړو له کړنو نه ځورېږي، شهیدانېږي، بې کوره کېږي. نو خبره داسې ده چې درېیم جوړښت ته د ولسي خلکو ته باید لاره خلاصه شي چې د دغو دواړو ترمنځ راشي او دغه د دوی په ګټه ده. دوی خو د اوس په واضح ډول باندې دا زه وایم چې ما وختي اشاره وکړه د دوهې د تړون نه وروسته نور په افغانستان کې د جهاد صبغه د طالبانو ختمه ده. دلته اوس د قدرت جګړه ده، د قدرت جګړه کېږي، د قدرت په جګړه کې صحیح. وروستۍ پوښتنه، لنډه پوښتنه کوم، لنډ ځواب یې راکړئ، که چېرته سیاسي توافق ته نه رسېږي دواړه لوري، آیا د یوې سختې جګړې په تمه اوسو چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ به دغه جګړه پیلېږي؟ نو
جګړه خو دا اوس پیل ده، له دې نه سخته جګړه به نور څه وي. د دوی په توان کې چې څومره شته ده، د بهرنیو چې څوک د دوی ملاتړ کوي د هغو په توان کې څومره شته ده، هغه خو دوی دا اوس جنګېږي. نو جګړې په تمه خو موږ نه یو، جګړه خو روانه ده. افغانان خو دا اوس هره ورځ په سلګونو، حکومت هم اعتراف کوي چې د دوی د خوانه په سلګونو د ورځې شهیدانېږي، او د طالبانو خو څوک لا حساب هم نه ورکوي چې هغه غریبان څومره شهیدانېږي او بېکوره کېږي. نو د جګړه روانه ده، موږ ټول باید د دې جګړې د پای دپاره کار وکړو، نه چې خپل واک ولټوو، نه چې خپل چاره ولټوو د افغانستان د بربادۍ په دغه حالت کې. ډېره زیاته مننه. او په همدې سره راورسېدو د آغاز روز د خپرونې پای ته.